لارمونو افغانانو سره د نړیوالو مرستو پر دوام یو ځل بیا د چارو شنونکو له اړوند نړیوالو بنسټونو څخه غوښتنه کړې چې له افغانستان سره د بشري مرستې ترسره کړي. د کتونکو په ټکو دا چې ځینې نړیوال سازمانونه د افغانانو د بېوزلۍ په اړه راپورونه ورکوي، پر وینا یاد بنسټونه د راپور ورکولو پر ځای په صادقانه او خپلواکه توګه اړمنو افغان کورنیو سره مرستې ترسره کړي. تحلیل کوونکي له نړیوالو مرستندویو ملاتړ بنسټونو څخه غوښتنه کوي چې بشري پال مرستې د له سیاست سره نه غوټه کوي او په دغه برخه کې د په خپلواکه توګه ګامونه پورته کړلی شي. همدارنګه کارپوه د نړیوالې ټولنې او ملګرو ملتونو په ګډون په ټول نړیوالو خیریه سازمانونو غږ کوي چې افغانستان کې د راتلونکي بشري کړکیچ د مخنیوي په برخه کې د اغیزمن ګامونه پورته کړي. د افغانستان د حکومت دپاره چې هر کله دلته خلک په پښو درېږي او د خلکو سره په مختلفو بخشونو کې مرسته کېږي، ملل متحد ته، نړیوالو ته، هغه سازمانونو ته چې هغه د فقر په ضد باندې مبارزه کوي، د هغوی دپاره که واقعا دوی د بشر د غم مړه وي او د غواړي چې د خلکو په ژوند کې بدلون راشي، نو د مستقیمن دی یا غیر مستقیم دی د دغو خلکو سره کومک وکړي. دا هم په دغو ارقامو نشرولو باندې نه کېږي چې دوی خاص ارقام نشر کړي. د نظر خاوندان بیا په افغانستان کې د لوږې او فقر په اړه د نړیوالو راپورونو د خپلو موخو ترلاسه کېدو په اډانه کې ادبي او ټینګار کوي چې په دغه برخه کې منفي تبلیغات د اسلامي امارت په روان سیاست ممکن تاثیر ولري. دوی زیاتوي چې هیوادونه تر ډېره پورې د خپلو سیاسي اهدافو ترلاسه کېدو لپاره د افغانستان په باب بېلابېلې پلمې جوړوي تر څو خپلې موخې ترلاسه کړي. یعنی افغانستان د غربت په نقطې نظر نه، او افغانستان کې غربت زیات شوی دی. دې درسته دې راپورونه کاملا دقیق نه وي او ډېر زیات دی په مختلفو راپورو، مګر نړیوالو ته چې دغه راپور وړاندې کېږي دا یو منفي اغیزه لري په افغانستان او په سیاست باندې، او د هغې خره خبر ده چې په دې کې اهداف شته دی. فقر او بېوزلي نه یوازې دا چې افغانستان بلکې د نړۍ په ډېرو هیوادونو کې شتون لري، خو د چارواکو په باور یو شمېر نړیوال هیوادونه په دغه برخه کې د خپلو سیاسي او استخباراتي موخو ترلاسه کېدو لپاره بې بنسټه راپورونه ورکوي.